اوس خو مونږ څه شو لکه زما هغه کتاب پاتې ګاډي کې پاتې شو دا څه وایې او که نه زه راځم نه شابه کتاب پاتې شون انا ما يشوب لکه دته مو څه هغه کتاب په ګاډي کې شته نه هو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یتمنو محترمو اوس ما یو ویډیو وکړه چې دا بونیر واینز والا دا ویډیو جوړه کړې ده او د طنز د پاره او د مزاح د پاره دا ویډیو جوړه کړې ده په دې خاطر باندې په دې ویډیو کې چې کوم الفاظ استعمال شوي دي او خصوصا د مسلمانانو د پاره د غور او د فکر کوم خبره ده نو هغه دا چې دلته کې د قران یو آیت دیو د طنز او د مزاح د پاره استعمال کړي دي د شریعت پر سره کدی ته وکتل شي نو دا د مسلمان د پاره ډیر زیات د سوچ او د افسوس مقام دی زمونږ خپل د اسلام شاعر هغه زمونږ نه په خپل باندې محفوظ پاتې نشو په دې باب کې وزته یو څو خبرې وکم ولا ان سالتهم لا يقولن انما كنا نخوض ونلعب حضرت ابن عمر رضی الله تعالی عنه روایت ده د فرمایي چې د غزوه تبوک په موقع باندې په یو مجلس کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د حفاظو مبارک یو سړی د مزاح خبرې وکړي نو بل یو صحابي واوریدل اغلاړو نبی علیه الصلاۃ والسلام ته ویل نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کله دا خبر ورسو نو فورا د آیت نازل شو د سوره توبه 15 نمبر آیت ولا ان سالتهم لا يقولن انما كنا نخوض ونلعب او الله تعالی پیغمبر اسلام ته وی کته د خلکو نه تاسو وکي نو دی وای چې مونږه خدا لوبي او ټوغي کولې حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې ما بیا کتله چې کوم سړی صحابو چې په دې مجلس کې د حفاظ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې د طنز او د مزاح خبرې کړې وي نو دغه سړی د نبی علیه الصلاۃ والسلام د سورلۍ هغه کې جاوی نیولې ده او تیز په نبی علیه السلام په سورلۍ په روان دی یا بل دی په دا غټي وਹੀ او دا غي نویني بېږي او پیغمبر اسلام ته عذرونه پیش کړي نبی علیه الصلاۃ والسلام په دغه وخت کې فرمایل قل بالله وآیاته ورسوله کنتم تستهزئون تاسو د الله د آیاتونو پورې د رسولانو پورې تاسو مسخري کوئ او ملنډي کوئ او بیا نبی علیه السلام فرمایل لا تعتذروا قد كفرتم بعد ایمانکم عذرونه ما پیش کوئ د ایمان راوړلو وروسته تاسو دا د کفر کار کړی امام ابن تیمیه رحمت الله علیه هم فرمایي چې دا آیت نسته په دې خبره کې چې کوم یو انسان هغه الله رب العالمین د آیاتونو د حکمونو مذاق وکړي نو دا د سړي کفر وکړي عشان امام فخر الدین رازی رحمت الله علیه هم فرمایي چې د دین مذاق وړاوهل په کم نیت سره چې همي نو دا کفر دی موږ او تاسو سوچ وکړو نو نن سبا سوشل میډیا باندې د مزاح د پاره خلکو د خندولو د پاره د خوشطبيعتۍ د پاره خلک قسمه قسم حربي استعمالي خصوصا باغې کې په خاص تور باندې اسلامي شاعر هغه کې علماء کرام قرآن مجید آیاتونه ډېر کثیر تعداد کې په نشانه کې دا سیز په هر حال کې خطرناک سیز دی د مسلمي او د مسلمان معاشري د پاره دا یو ډېر زیات د شرم خبره ده او د علماء کرامو په نسبت باندې په متفقه تور سره دا د دین اسلام نه د انحراف او د ارتداد معنی لري تمام دینی او شرعي احکام د ډېر زیات محترم دي دا غوي سره مزاح کول او هغه سره چې کم دینو استهزاء کول خندا کول دا د مسلمان شان نه دی د دین خپل ځان ساتل پکار دي کم خلک چې هم دا ویډیوګانې ګوري او دا غینه خوند او مزه اخلي نو کم از کم دی په دې خبر باندې دا سوچ پکار دی په دې کې خود دین اسلام شاعر یاد کړی شو دا غوي استهزاء وشو دا غو په خندا وشو دا خو زما ایمانی غیرت نه دی چې دا زه برداشت کوم او کم خلک چې دا ویډیوګانې جوړي نو هغه لم کم از کم په دې باندې سوچ کول پکار دی فکر کول پکار دی د ټوله دنیا مونږ ته نظر دی په سوشل میډیا باندې مونږ دا ویډیو جوړاو په دې کې مونږ د خپل دین خلاف د خپل د قران د آیاتونو پسې مونږ خندا کو دا ډېر زیات شرم خبره ده دې په ځای باندې دغه خلک راولېږي او د اسلام د لپاره اسلام په دفاع کې د مسلمانانو د اتحاد د لپاره د دین اسلام په خاطر باندې د ثواب په نیت باندې ټول د مسلمانانو د اصلاح ویډیوګانې شیر کی دا به د دوی لپاره ډیر زیات د فائدې وړي مرګرو چې دا کار کړی دی دوی را پکار دي چې دوی الله رب العالمین ته توبه تایب شي او د خپل ګناه الله رب العالمین ته توبه وباسي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین